والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. كنا نذكر خصوصيات لمسلم. قد ذكرت 90 خصوصية، 9. الآن أذكر خصوصيتين له أخرى فيصير 11. ضبط اللفظ. ضبط اللفظ مراده من ضبط اللفظ إذا كان هو يسمع من أستاذه شيئا ومن أستاذه الآخر هذا الحديث فهو يذكر بلفظ الأستاذ، فهو يذكر بلفظ الأستاذ. قال الأستاذ بهذا اللفظ، وقال أستاذي الآخر بهذا اللفظ، وقال أستاذي الآخر بهذا اللفظ. هكذا له طريقة سنية، طريقة حميدة محمودة، وهو كمال الاحتياط في صيغ الأداء، في صيغ الأداء. واعلم أن قراءة الشيخ على قسمين: قراءة الشيخ، قراءة على الشيخ. قراءة الشيخ يقرأ الأستاذ ويسمع التلميذ، فهو قراءة الشيخ. والقراءة على الشيخ إذا كان التلميذ يقرأ والأستاذ يسمع فهذا هو قراءة على الشيخ. هكذا في بلادنا في باكستان وافغانستان وغيرهما، في أفغانستان، في هذه البلاد قراءة الشيخ متعارف، ولذا الأمر صعب عليهم لأنهم يقرؤون الكتب ويقرؤون الأحاديث والتلاميذ يسمعون. لا سيما مالك رحمه الله في بلاده كانت قراءة للشيخ متعارف، فالإمام المالكي يقرأ يسمع والتلميذ يقرأ عليه وهو جالس يسمع. قراءة الشيخ، الشيخ يقرأ والتلميذ يسمع. قراءة على الشيخ، قراءة على الشيخ، التلميذ يقرأ والأستاذ والشيخ يسمع من كلامه. فالمحدثون كلهم لا يفرقون بين صيغ الأداء. مثلا إذا كان الشيخ يقرأ والتلميذ، أنتم تفهمون كلامي؟ الشيخ يقرأ والتلميذ يسمع، فبعد سماع الحديث جائز له أن يقول حدثني الشيخ، وهكذا حدثني الشيخ، أخبرني الشيخ، حدثنا الشيخ، أخبرنا الشيخ، كلهم سواء، مستوية الأقدام كلها سواء.
وقال المسلم رحمه الله فرق بينهما إذا كان الأستاذ يقرأ الشيخ يقرأ والتلميذ يسمع فله أن يقول حدثني فلان إذا كان واحدا إذا كان وإذا كانوا يعني التلاميذ كثير يقولون حدثوني فلان وإذا كان التلميذ يقرأ والأستاذ والشيخ يسمع فله أن يقول أخبرني الشيخ إذا كان واحدا وإذا كانوا كثيرا يقولون وإذا كانوا كثيرا يقولون أخبروني الشيخ. يعني انظروا إلى أن مسلم رحمه الله أن الإمام المسلم رحمه الله يفرق بين الواحد والجماعة وهكذا بين القراءة على الشيخ وبين قراءة الشيخ وبين والمحدثون كلهم لا يفرقون بين الصيغة الواحد وصيغة الجمع وهكذا بين قراءة الشيخ وقراءة على الشيخ لا يفرق. نو مطلب داره چې امام مسلم زما بیا کله د سیده غره شجم تاسو باندې پوښي خو تاسو خو پوښوي که الحمدلله والله کامیان یې خو په زور رمضان امیان کړل په زور رمضان نانګا بنګا جوړ کړلی والله که دومره بیکاره خو نو مطلب داره چې د قراءت الشیخ استاد وای شاګرد اوري قراءت علی الشیخ شاګرد وای استاد اوري د دې منځ کې د نور محدثین کرام سره کوي لکه اوس مثلا تاسو روایت وي اما ما ورتویل شي حدثني او کما تاسو وی بیا حدثني او که یو وی او که ډیر وی بس نه حدثنا ټیک صحیح ویل حدثنا اخبارنا ان رسیدے یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر استاد پڑھاتا ہوں اور شاگرد سنتا ہے اس کو کہتے ہیں قراءت الشیخ. اور اگر شاگرد پڑھتا ہے اور استاد سنتا ہے قراءت علی الشیخ اسی صورت میں آپ حدثنی اخبرنی حدثنا اخبرنا یہ آپ کہہ سکتے ہیں. امام مسلم فرماتے ہیں لا اذا كان قراءة الشيخ فإذا كان التلميذ واحد يقول حدثني إذا كانوا كثيرا حدثنا وإذا كانت القراءة على الشيخ التلميذ يقرأ والأستاذ يسمع فإذا كان واحد أخبرني وإذا كانوا جميعا أكثر أخبرنا فلان. فهذا هو كمال الاحتياط لمسلم رحمه الله في جامعه. شرائطه امام مسلم کے شرائط ددی شرائط سے یو شرط خدا رہے چه حدیث پا متصلی حدیث پا صحیح دویم شرط دارے چه سقاحت تراوی بوی من المبدا الى منتهاه من المبدا الى سقاحة الراوي من المبدا الى منتهاه سقاحة الراوي من المبدا الى منتهاه.
دویم شرط په دې شرط باندې یو اعتراض دی چې راوی بسقی نو د مسلم په بعض راویانو خو ابو داود او نسائی جرح کړل جواب دا راوی بسقی کمزه کې که غیر ثقه راوی که هغه ور باندې جرح کړي نو هغه به معلوم به سبب نه جرح مبهم بوي کما جرح بوي مبهم دویم جواب دسی قسم راویان دسی قسم راویان آغا روایتون د ذکر کړي دي بطور متابع و بطور مشاهد شاهد بطور متابع و بطور شاهد بطور متابع او بطور شاهد دیو حدیث لپاره شاهد متابع چی ذکر کړي نو که هغه کې به د سراوی ذکر کړي دوا درم د هغه ټیم او تصیب ویلی اختلاط حافظی برست راغلی نو ضعیف شوی وي اے شیخ تو سقای ک ضعیفی وا کور والا ته ثقه نخ کاری خو اس عام سقای ک ضعیف سقای سړیا او دارا تو وای چې صالح کال رستو بغټه ولې کنه وای او نو بیا به دماغ کار نه کوي نو بیا به تا باندې سوک جرح او کې خوستاغه روایت مخکنی خو امام مسلم صحیح کړلی رستنی وس اختلاط راغل نو صبر کوي ابدس سلورم د علو سند د پاره به کله دا کار کړي چا د پاره یو حدیث ما تر رسیدل په صحیح سند سره چراغل دي سلور منس کې واسطي دي اغل کمزوري سره چراغل دي نو دري دي نو د علو سند د پاره پیدا کار کړي يعني الشرط الثاني لإمام مسلم رحمه الله في جامعه أن يكون الرواة يعني أن يكون السند متصل أو يكون الراوي ثقة فيه السقاحة من المبدأ إلى منتهى فيعترض عليه إن بعض الرواة مجروحون جرها عليها أبو داود وهكذا النسائي فكيف يكون هذا الراوي متفق الصقاحة الجواب عنه على طرق متعددة متكسرة الأولى يعني الطريقة الأولى ما الجواب الأول الطريقة الأولى الجرح على هذا الراوي يكون جرحا مبهما لا مفسرا غير معلوم السبب ومثل هذا الجرح لا يعتبر الطريقة الثانية يا الجواب الثاني جرح الراوي بعد اختلاط الحافظة والإمام المسلم يعتمد عليه قبل اختلاط الحافظة بون بعيد قبل الخلط وبعد الخلط بعد خلط الحافظة وقبل خلط الحافظة الجواب الثالث
مثل هذه الرواة ومثل حديثه يذكر المسلم بطريق المتابع وبطريق الشاهد، بطريق المتابع وبطريق الشاهد. الجواب الرابع: مثل هذه الأحاديث ومثل هذه الرواة يذكرونه لعلو السند، لعلو السند. فالأجوبة 4. عبد الحي تفهم كلامي؟ الحمد لله. عليك بالنعم، كلمة يسيرة سهلة أنت ما شاء الله حفظتها. الشرط الثالث: أن يكون الحديث متفقة الصحة، والإمام مما قبله الراوي، سقاهة الراوي بالاتفاق. الآن أذكر الشرط الثالث: أن يكون الحديث متفقة الصحة. متفقة الصحة يعني الاتفاق على صحة الحديث. درهم شرط داره ان شاء الله کم ځای کې چې لږ اغلاق راځي ستاسو دماغ زه ان شاء الله نه پرېږدم چې تاسو پریشان شئ. وایم درته درهم شرط داره چې حدیث په متفق الصحت، اتفاق په صحت ته حدیث. دا ځان له خبره ده، مخکې ځان له خبره ده لګا ا د راوي خبره وا او دا د سوال په ډیرو احادیثو امام ابو داود جرح کړل او نسائی مخکې پراویانو اوس په حدیث باندې. د دې د پارم دغه سلور 5 جواب دي. یو جواب دار چې دغه احادیث د بطور متابعه و بطور شاهد بچرته پیش کړي. دویم اداره چې په دې کې به نقصان د راوی نه راغلی بعد الخلطه، بعد الوغا قابل السشیبی. دریم اداره چې په دغه روایتونو ته باغی صحیح نه ویلي د وجه د جرح مبهمنا پراوی، د وجه د سوشو سلورم دیو ته صحیح وی یعنی متن سره صحیح سره اباغیب او تسویلی رد به پکړې په یو طریقه به رد کړي څنګه یا لکن ملامل بالنیات ته مثلا د متن کې خو سم مسله نشته، خو سنې طریقې کې کله فرق راځي نو غیب په اعتراض کړي په طریقه او دی ورته وایي شی دې صحیح دی متن صحیح دی. ونه رسیدې مولانا دا سو جواب شو. یو پنځم جواب: الحديث المتفق بصحته هو عبارة عن أجمع عليه العلماء الأربعة من المحدثين. حدیث متفق الصحت دیتا وی توجه را کوا چې سلور ائمو پیسې شي کړي، سلور ائمو پیسې کړي اجماع کړي، سلور سره اجماع پکړي. دا سینه چې ټولي دنیا او تسویلی صحیح. الحديث متفق الصحة هو عبارة عن أجمع عليه المحدثون
الأربعة يا أجمع عليه 4 من المحدثين الكرام، لا ما أجمع عليه جميع المحدثين من كرة الأرض من الفرش إلى العرش. ناسنا آغا سلور محدثون ارمان دے ماتا لگے شکال نوے تاسو کے گنا کاش ځکه بعض مرګري ماشاءالله ډېر ښه تکړه دي، ولی بعض مرګري لګ دغري کنه چونکه اول واسطه ما ول نو چې داسې نوې کاش کې او داسې توتیان وې کنه نو دا به څومره بیا چې قیاساتو طریقو سره مو ویلې دغه سره دا به ډېر خوانې کولې او ان شاء الله اوس موږ ناشکره نه یو. سلور علماء یو امام احمد بن حنبل، امام احمد بن حنبل، دویم عثمان بن ابی شیبہ، دریم سعید بن منصور، سلورم يحيى بن معين، يحيى بن معين، سعيد بن منصور، عثمان بن أبي شيبة، إمام أحمد بن حنبل رحمهم الله رضي الله عنهم. ثبت الكلام، لا خفاء في زوايا الكلام وفي أكنافه وأطرافه وجوانبه. علم من بهذا البحث أن الحديث المتفق على صحته هو عبارة عن ما أجمع عليه العلماء الأربعة من المحدثين، لا ما اتفق واجتمع عليه كل العلماء من المحدثين الكرام، ليس هو. فالعلماء الأربعة منهم إمام أحمد بن حنبل وعثمان بن أبي شيبة وسعيد بن المنصور، والرابع يحيى بن معين رضي الله عنه. تفهمون كلامي وتستفيدون منه؟ أنتم تستطيعون أن تتكلموا معي باللغة العربية الفصحى، خصوصا الاستفسار مني باللغة العربية والجواب أنتم تستطيعون إن شاء الله بلفظ إن شاء الله المرأة لا يطلق به إن شاء الله. يعني إذا قرأنا الرجل بقوله أو قال لامرأته أنت طالق إن شاء الله يطلق. فهذا هو الشرط الثالث. الشرط الرابع سلورم شرط د نور محدثینو او د په منځ کې اوسې شعر یو فرق یو ترایسي شعر بعض شروط کې خداغه وی کنه اتفاقم وی، لیکن سنو کسی شی وی اختلاف نو هغه اختلافي کې یو دار. العلماء بطريق الطبقات على 5 طبقات المحدثين: كثير الضبط، كثير الملازمة، كثير الملازمة، قليل الضبط، كثير الضبط، كثير الملازمة، يعني الضبط الراوي مضبوط قوية مشتعلة، وهكذا ملازمة التلميذ مع الأستاذ كثير.
فهذه هي الطبقة الأولى. الطبقة الثانية كثير الضبط قليل الملازمة، يعني ضبطه وقوة دماغه مشتعلة ويكون منضبطا منسقا مرتبا، لكن ملازمة مع أساتذته الكرام قليل. الثالث كثير الملازمة قليل الكوبري قليل الضبط. الرابع قليل الملازمة وقليل الضبط. الطبقة الخامسة المجروحيون، ما جرح عليهم أئمة المحدثين الكرام العظام. فهذه طبقاتنا خمسة. الأول كثير الضبط كثير الملازمة. مثلا ها هنا أميرنا قائد له ضبط يعني قريحة جيدة، وما هذا نلازمنا، فهو كثير الضبط وكثير الملازمة. الثاني أن يكون كثير الضبط قليل الملازمة. مثلا صاحب النوم قريحته جيدة لكن لا يلازمنا، كثير الضبط قليل. الثالث كثير الملازمة قليل الضبط. الرابع قليل الضبط وقليل الملازمة. الخامس يعني الطبقة الخامسة المجروحين ما جرح عليهم أئمة المحدثين الكرام العظام. فهذه طبقات خمسة. انظر فالبخاري يذكر الحديث من الطبقة الأولى بالاستيعاب ومن الثانية بالانتخاب، ينتخب فيهم رجال الحديث. والإمام المسلم يذكر من الطبقتين الأولين الحديث بطريق الاستيعاب، وينزل تارة إلى الطبقة الثالثة بالانتخاب. صحيح. وأبو داود ومسلم والنسائي يذكرون الحديث من الطبقات الثلاثة بالاستيعاب، وينزل تارة إلى الطبقة الرابعة بالانتخاب، يعني ينتخبون رجال الحديث من المحدثين الكرام. والترمذي رحمه الله ينزل إلى الطبقة الخامسة المجروحين من الرواة، لكن يعين ويتعين الرجل المجروح. الطبقات بسو قسم رغلابا، اول لغا كثير وآخر پکی قلیل، ابیا پکی کثیر و ضبط قلیل و ملازمہ، بل بالعکس واغسا مجروحین. خبر ختم شو، پلار میں بیمار شو مر شو ختم شو، داغا شاڑ ہے. ایو پکی مجروحین دی
یو پکې مجروحین دي. فالبخاري يذكر من الطبقة الأولى بالاستيعاب ومن الثانية بالانتخاب، والمسلم من الطبقتين الأولين بالاستيعاب والثالث بالانتخاب، وأبو داود والنساء يذكرون من الطبقة الثلاث بالاستيعاب ومن الرابعة بالانتخاب، والترمذي ينزل تارة إلى الدرجة الأدنى أي الطبقة الخامسة، لكن يعين الرجل المجروح هذا هو رجل قد جرح عليه، هذا هو الشرط رابعا مثلا. دا سو شرطونه دي اغا سو شرطونه دي په خپل کتاب کې څه کوي، کتاب د لیکلو د پاره څه کوي، دغه شرطونه دی په خپل کتاب کې څه کوي شاملې، او دغه شرطونه هغه بعض شرطونه تاسو کاته چې هغه بعض شرطونه هغه څه شي دي د بخاری سره سری قدر مشترک دي، خو بعض نور داسې دي چې هغه د امام بخاری د بخاری سره سلري اختلاف. نو د دې کتاب مبارک د پاردیسی شي خلی دغه نو دې پورې مولانا دا مسله ده. بیا دلته صرف ازړه مې صرف دغه غواړي چې د اصول حدیث دي، اصول سری حدیث هغه تقریبا 8 اصول حدیث دي، ډیر زیات ضروري ما تخکاری، ډیر زیات ښکاری. ادم مقدمه د ابن صلاح نه علماء کرام راغستري او شر نخبه نه علماء کرام راغستري، نو هغه ته ویل کېږي اصول ثمانیه. ایته څه ویل کېږي؟ اصول ته ویل کېږي ثمانیه، 8 اصول. نو هغه اصول کم سے کم هغه پکار دي، هغه اصول سی شری د احادیثو هغه پکار دي. او یا کتا صدا غواړی ترتیب حواله سره چې ترجمه د دې مخ کې ذکر کما، ترجمه د امام مسلم ملانه د ذکر کړي، که ترجمه ذکر شی او رستو اصول وایما نو استاسو خو خدا څنګه بخوي اول نو اصول ویلې شي. نو ان شاء الله العزیز د سبانه بزاغه اصول وایما، سبانه به سی شی وایو او دا غین رستو بیا سی شی وکړو. اگر ترجمه د مصنف په ختم شي بس بسم الله الرحمن، ترجمه مختصر ازما بیا غي کې ډیر وګړي خبره زنه کومه لنډه کې راتاو. نو بیا به د اصول نرستو ان شاء الله العزیز اگر ترجمه د امام مسلم ذکر شنو بسم الله کې به شروع کو بیان. وصلی الله تبارک وتعالى علی خیر خلقه محمد.